یو شی دې ته وایم، تاسې ادب ته نه، مثلا دغه ګروپونه چې د امارت اسلامي ته غواړي چې جنګ وکړي یا دا شیان، ته باور کوي سپیسو ته یې ځم ادب نه لري، کامنت کوي چې زه کامنتونه یې ګورمه ایرانه پاتې کېږم چې څه خیلته کورنۍ کې دولوی شوي دي. دغه کسان چې جمهوریتۍ دي، بغاوتیان دي، حق حقوق د میرمن وایي، مګر ادب نه ده، تمیز نه ده. جمهوریت کې میرمن تښتیدل ازادي دا نه ده چې بې حیايي، بې حجابي، رقاصګري دا شیان ازادي نه ده. اوس الحمدلله که یو خور دا پښتنه به دې کړی وه، که یو خور په بازار کې ووځي څوک ورته پورته نشي کتلی. هغه څه حکومتداري و چې یو انجلۍ مکتب ته تله، یو جنگ سالار کولای شو چې وتښتوي. هغه عزت او حرمت نه ده. که مونږ هر شی غواړو له دغه دولت نه غواړو، هر خیلته چې ده دا دولت د مونږ افتخار ده. دغه زه درته یو میرمن یم دلته وایمه، دغه خبره فاطمه خورم چې دلته ناز ده کوي درته، دغه خبرم شیما خورم چې دغلته نازی درته کوي چې امارت اسلامي ته خوشحال دي، دغلته کینی زه پوستونو ته یې وګوره چې هغه دوی څه شیان شیر کوي. زه اصلا دغه تاسې ګروه ته سپیس ته اوس هیڅ نه راځم. ادب، تمیز، تربیه هیڅ شی تاسې نه لری. دا څه خیلته زه نه پوهېږم، دا شل کاله تاسو باندې څه کړی ده؟ اوس ته راغلی د ما حق و حقوق دفاع کوي، د امارت اسلامي ابدا نه، ابدا نه. تاسې ته دا حق نه ورکوو چې د میرمنې نوم واخلئ. کوم د کوم تاریخ خبرې کوي؟ د فرخنده خور خبرې کوي؟ بې عزت و بې حرمت د تاسو په دوره کې شوی ده، ماشومان د تاسو په دوره کې نڅول کېده. میرمن نه میرمن نه ماشومان د تاسو په دوره کې، د جمهوریت په دوره کې حق و حقوق ورته ورکړل شوی و. تاسې د حق و حقوق خبرې چې کوئ، د تاسې په هېواد زه شرمېږمه. نو پرېږده چې نور کسان خبرې وکړي، که خبرې لرې بیا بېرته تا باندې راځو. ډېر بښنه غواړم چې ما مایک خلاص که سلام علیکم یونه که ټولو خویندو ورونو ته سلام وړاندې کومه. اوس مهرباني مولای ډیره مننه. دغه شیرزاد صاحب ته به وخت ورکړو، بیا که دی خبرې کوي دی به بیا به ورته راسه او بل ځای ته دي یو څه تغییر ورکړه. اواز دې سم نه ده. خلک جنگ کوي، بس همدغه وایي خلک جنگ کوي. خلک د افغانستان خلک له جنگ نه نفرت لري، کرکه لري. جنگ څوک څه کوي؟ امن راغلی، وطن جوړېږي، ورځ تر بلې ورځې ښایسته کېږي الحمدلله. او خلک لیونیان دي چې خلک جنگ کوي. د څه لپاره جنگ کوي؟ ته خپله جنگ کوي، خو ته راسه، ته خپله ولې جنگ نه کوي؟ تېر اردو بیچارهګان تا به په همدغه سپیسو کې، په همدغه میډیا کې چیغې والې، هله پلانکی سو، اتل سو، قهرمان سو، ټول هم پرې مړه کړل. وروره کونډې و، یتیمان یې پاتې دي. ته اوس هم هغه تر اوسه بیا وایي جنگ کوي. هېڅوک جنگ نه کوي. چې عقل لري هغه ولاکه جنگ وکوي، او چې ډېر بې عقل وي هغه به وایي زه جنگ کوم. ولې جنگ کوي؟ الحمدلله امارت اسلامي د چا شی نه دي ورنه اخیستي، امن یې ورته راوستلی ده. ورځ تر بلې ورځې آبادي کېږي. صحیح ده، بعضې مسایل دي هغه به هم حل شي. موږ نه وایو چې هغه مسایل نشته دي، بعضې واړه واړه مسایل دي، خو د نظام کار ده. نظام دا هر څه برابروي. شیرزاد صاحب مهرباني، تاسې ته به وخت درکړو. د قطس مننه مولوي صاحب محترم، سلامونه او نیکې هیلې ستاسو د سپیس لیدونکو کتونکو مشرانو او کشرانو ته. ګورې مولوي صاحب محترم، اول به زه دغه ورور ته یو څه دغه وکړم. دا ورور زه و ته که دا نور مبارزین یا دا نور یې نه پېژنې، زه و ته ډېر ښه پېژنم او ډېر له کلونو دا سړی زه و ته پېژنو. هغه د فیسبوک د وخت نه دې سړي سره موږ لاس او ګرېوان یو. کله وا خان په ځان باندې نوم کېږي، کله ګل خان په ځان باندې نوم کېږي، کله یو خان کېږي، کله بل. خو چار سي زموږ ورور دی، زموږ افغان دی، غولېدلی دی. مونږ بیا هم ورته وایي، زه دوی باندې هم دغه یو نوم دم چې دا غولېدلی دي. راشي توهین مه کوئ، توقیر مه کوئ، خپل د نظام سپکه مه وایئ، خپل د نظام دغه مه کوئ. لکه څنګه چې رانا خورې ویلې، د دوه لنډغرو د دوه دغو صفتونو دغه مه کوئ. دلته نه جنگ شته، دلته نه مقاومتونه شته، دلته نه دغه شته. الحمدلله دلته اوس یو اسلامي نظام دی، او دا اسلامي نظام هر سړی غواړي. تیم غواړي، زیم غواړي، منیم غواړي، بوټیم غواړي، امن غواړي. دا اوس وګوره دې خبره، قندار ته خپل الحمدلله د قطر مشران راځي، د قطر دغه راځي،
داسې به نور ډېر راشي الحمدلله دلته امن دی دلته امان دی داسې نه ده ته اوس هلته زمونږ فامیلونه نشته شپه ورځ ادې خبره په رابطه کې وي شپه ورځ هم الحمدلله په خپلو فامیلو کې ودونه کېږي کوزدي کېږي خوشحالیانې کېږي ته به ور په خدای روزانه زه دغه سره کوم حتی تر دې پورې وایي دا زما فامیلونه راته وایي چې صفا خبرې مولوي صاحب مطلب وایي اول دغه طالبانو نه خلک وایي ډارېدل لږ ډار تر باور کوي اوس بیخي لکه یو عادي دغه اردو نه وایي خلک ډارېدل له طالبه اوس نه ډارېږي یعنی داسې یو وخت راغلی دا په دې چې الحمدلله دا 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 دې دغه پرښتې دي همدغه ودونو کې الحمدلله څو وخته مخکې د ما دې دعا وکړو او ودونه په یو ورځ باندې وو باور وکړئ هماغه اتڼونه وو هماغه دغه وو خو دا څه رقم چې تاسو وویلې هغه شی نشته چې دلته فاحشي وو دلته ورو زنګې جامه ونی وو دلته بیادبي دلته خویندې هم ناستې وي دلته دختربازان وي بچه بازان وي هغه شی نشته نور هماغه د نیکونو کوم چې کلتور ده کوم انانات دی کوم سرود دی کوم دغه دی په هماغه باندې الحمدلله کاغه خارونه دي کاغه غیر خارونه دي کاغه کلیوالي علاقه دي په هماغه کلتور باندې ودونه هم کېږي خوشحالیانې هم کېږي دغم کېږي دلته ورو ګله ته لاټه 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 دا دومره مشکلاتونه پرې راغلې دایرا ته کېناستې راغلې ډولونو ته کېناستې زه دوی ته دا یو شی وایم مولوي صاحب محترمه د دوی دغه دغه دا د لرو برې چیغې چې وایي دا منظوریان دوی ته یو شعر ما جوړ کړی مالې د ازادي چې ده دا په ډولونو په ډانسونو باندې نه اخیستل کېږي ازادي چې ده د تورې شرنګ غواړي د وینو رنګ غواړي هغه الحمدلله د افغانانو کار دی د غازیانو کار دی د اتلانو کار دی هغه د هر چا کار نه دلته راغلی ته وروګله مونږ ته اوس ډولونه غږی او مونږ ته وروګله پوه شو دایراګانې غږی دلته خلکو له زړونو نه وینې ساتي خلکو مبارزه وکړه خلکو دا وطن آزاد کړ خلکو شهیدان ورکړل یتیمان یې ورکړل خلکو کورونه بمبار کړل تا سره ورو د ډولونو غم دی جنگ جنگ کم جنگ کم جنگ جنگ خو هغه ته ویلې چې ورو تا جنگ ته لمنه وله په ورځ کې ورو درې سوه بېګناه افغانان په شهادت رسول په ورځ کې ورو په لسهاو مسجدونه بمبارول په لس کې ورو ګره په لسهاو کلی بمبارول په لس کې دلته په ورځ کې دلته ورو په سلهاو کونډې راته پیدا کولې یتیمان دې راته پیدا کول جنگ خو هغه ته ویلې کم جنگ خبره ته اوس کوي کم جنگ دی الحمدلله دلته اوس امن دی دلته امان دی په هغه کې چې تا تا بوتونه دغه کول په هغه کې الحمدلله اوس خلک نختر وړي خلک ونی وړي خلک بوټي وړي خلک دغه وړي ته دا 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 دغه نه وړي او خدای دې په غبرګو سترګو ړوندکه سړی ونه وي لغمه ته د امن امان نه ګورې خارجیان ځي د قرآن په لحاظ ته د ارغنداز چوک ته نشې تللی دلته فرانسویان ځي هالندیان ځي دغه ځي دغلته زما رستوران ته راځي وروګله خارجیان دي وروګله مونږ قندار ته تللي وو مونږ وروګله پوه شو که نه دغه ته تللي وو ته ورو دلته راشي په سپیس کې ورو جنگ ده جنگ ده جنگ ده جنگ ده وروګله پوه شو که نه ته د ارغنداز چوک ته نشې تللی ورو یو خارجی دې ځای نه ځي وروګله په د افغانستان په څلورو شتو ولایتونو کې آزاد ګرځي او ته ورو دلته د جنگ لمن وهي دلته ورو د جنگ نغارې وهي بس دې خدای ته وګوري افغانانو د جنگ نغاری خو هم دا څلوېښت کاله ووهلې جنګونه خو هم دا څلوېښت کاله وکړل په یو نوم په بل نوم په ایزبي په جمعیتي وو په طالب وو په اماراتي وو په یو بل نوم خو هم دا څلوېښت کاله په خلقي وو کمونست په دا څلوېښت کاله خو مرو دا ډولونه وغږول دا وروګله دا دغه خو هم وکړه بس دې نور زیاتي رحم وکړي په دې ملت باندې رحم وکړي په دې افغانستان باندې رحم وکړي اخري خبره کوم زه بار بار دې خپل اخرو دغه ته نه پوهېږم مولوي صاحب محترمه چې دا به د کومو شهیدانو په قربانۍ نتیجه وه د کومو رنډو یتیمانو نتیجه وه د کوم دغه چې داسې نظام الله پاک مونږ تاسو ته په تحفه کې را کړی خو مګم افسوس دغه افغانان چې دي دغسې نظام په قدر باندې نه پوهږي الله دې مونږ د دغسې نظام په قدر باندې پوه کړي الله دې مونږ ته دا توفیق راکړي چې د هغه شهیدانو د هغه کونډو د هغه یتیمانو د هغه غازیانو اتلانو په قدر پوه شي چا چې دغسې اسلامي نظام او دغه امن امان مونږ ته راوسه مننه مولوي صاحب ډیره مننه شیرزاد صاحب کامیاب اوسئ الله دې اجر درکړي بس الله دې دوی ته هدایت وکړي دوی د افغانستان داسې یو قسم ښکاره کوي چې هغلته نو دلته بیخي خلک داسې دي چې زندګي او ژوند افغانستان خلک اوس په زندګي پوه شول اوس په ژوند پوه شول اوس د افغانستان خلک د آرام ساه یې واخیستله دوی یوازې دا بعضې مسایل دي بس مکتب ده او پوهنتون ده او بالکل دا مکتب او پوهنتون د ټولو غوښتنه ده او دا د ټولو حق ده او دا باید وسي او دا به کېږي تاسو خو لږ صبر حوصله وکړئ ولاکه داسې د تعلیم له غم هم لوی سي ولا هغه ده بیخي شاته پاته سولو شاته نه وي پاته الحمدلله دومره خویندې دا اوس لرو چې هغه د نن چې ما لیدلې هر یوې سره چې خبرې کولې ویلې زه انجینیره یم او بلې ویلې زه ډاکټره یم او بلې ویلې زه څه یم دغه سیوري په کار باندې لګیا سي هغه نورې به هم بېرته تعلیم شروع کړي انشاءالله او حتماً به شروع کېږي خو دا بدبخته خلک دي بس خدای وهلي دي د نن ګوره د قطر صدراعظم د قطر
دومره لوړ رتبه چارواکي راغلل کندهار ته، دلته بحثونه وکول، دلته د افغانستان د دې مسایلو لپاره ټول په لګیا دي، د ټوله دنیا لګیا ده. دا خو داسې ملک نه ده اوسې یوازې موږ درته پکې ښکیل یو، د افغانستان 50 ملکونو اشغال کړی و، 50 ملکونه دلته په دې ملک کې ښکیل وو. اوس ټوله نړۍ په همدغه افغانستان پسې سریښته او دا نظام ورسره لګیا ده، ورسره ډغرې وهي، سیاسي بحثونه کوي. دلته غټ غټ مسایل دي، دا باید ټول حل سي. په دغه مسله باندې وغږیږئ چې دغه پلاوی راغی، د دې نتایج به څنګه سي انشاءالله. الله دې خیر پکې واچوي، ښه ښه زیرې سته دي، ښه راتلونکی لرو انشاءالله. خلک اوس افغانستان ته زړه راښه کوي، دا ملک اوس ملک سو، باور وکړئ، دا وطن اوس وطن سو. اوس دلته هر څوک کوشش کوي سي ښه رابطه جوړه کړي، او دلته په دې ملک کې ځکه موږ به له دوی ګټه اخلو، دوی به له موږ ګټه اخلي. دا خو دنیا هم داسې ده، یو لاس نه ټکیږي، یو لاس به څنګه ټکیږي خو نه کیږي چې دوه لاسه نیسي. دوی به موږ نه ګټه اخلي، موږ به له دوی ګټه اخلو. موږ ته الله ذخایر راکړي دي، موږ ته الله داسې خزانې راکړي دي، موږ به دې خزانو نه استفاده کوو، او دوی نه به موږ ګټه پورته کوو. ټولې نړۍ سره ښه روابط جوړول غواړو. امارت اسلامی طرح لري، امارت اسلامی دوی ته وړاندې کړي دي. بین الملل غونډه چې په قطر کې وسوله، هغوی خپله ویلي چې دا نظام د امارت د رسمیت پیژندنې غوښتنه کوي. دا معنی چې امارت دوی ته خپله طرحه وړاندې کړې ده، دوی ته خپل د نظام چوکاټ میکانیزم دا هر څه ورته وړاندې کړي دي، او په همدې باندې بحثونه کېږي. ته راځې دلته وروره، ما ته په دریا سریک سي، یا په ډول راته سریک سي، ولا ډول نسته، او هغه ډول لا حول ولا قوه الا بالله. جبه خلک دي، اوس دوی ته څه ووایي؟ مهرباني وکړه سادات صاحب محترم، که راغلاست درته وایي، نوبت ستاسې ده، بیا د IEA ده. سادات صاحب، بسم الله الرحمن الرحیم. مولوی صاحب بزرگوار، تاسی تا ټولو خوند ورونو ته سلامونه او احترامات تقدیموم. مولوی صاحب پروردگار دې ښه صحت درکړي، چې هره ورځ خپل ساعتونه ساعتونه وخت ورونو ته ورکوي. مننه ورونو عزیزانو، دغسې چې تاسی په جریان کې یاست، او موږ تاسې صفات مجازي کې وکتل چې د قطر هیواد نه مشران راغلي افغانستان ته، دا ډیره غټ ښه خبره ده. اتمی زمونږ د افغانستان د ولس په خیر تمامیږي، او زمونږ ستاسې مشران هم تقریبا 40 کاله، 50 کاله، 10 کاله په سیاست کې لوبېدلي دي. دغسې چې په قطر کې میدان وګټه، په مذاکراتو کې دغه میدانونه هم ګټي. دغه یو تعداد د افغانستان دښمنان، د دین دښمنانو ډېر تبلیغات وکړه چې د وزیر خارجه ولې تللی پاکستان ته. زه وایم چې دا د یو حکومت مسؤلیت ده چې دغه سفرونه وکړي. او تاسې په جریان کې چې ډاکټر اشرف غنی پاکستان ته لاړ، هغه خبر کې خدای خبر څوک و، هغه ته د ګلو ګیډۍ هم کېښوده. دا د اوسني حکومت حق ده چې ایران ته لاړ شي، ضرورت وي قطر ته لاړ شي، د قطر نه خلک راشي، د تاجکستان، ازبکستان، نورو هیوادو ته لاړ شي. دا یې حق مسلم ده، دا باید وسي. او په دې کې ډېر د ملت افغانستان خیر ده چې د قطر هیواد مشران راځي، د افغانستان سره مذاکرات کوي. نو طبعا په دغه مذاکراتو کې د افغانستان د مسلمانانو خیر به پکې کېږي. ورونو عزیزانو، دغه یو تعداد افغانان ته زه حیران پاتې یم چې دوی دغه اعصاب د لاسه ورکړي، او که دماغ کار نه کوي. په 40 کاله کې بغیر د اجازې نه، د هوا او د مځکې نه، د افغانستان د ورانولو دپاره بمونه راوړل، راکټونه، بی پیلوټه تیارې راتللې، زمونږ ستاسې ورونه او خوندې زندانو ته اچولې. په هغه وخت هېڅ آواز دغه دا خلکو نه پورته کوه. اوس چې یو مسلمان هیواد راځي ستا په خیر په ارتباط باندې در سره خبرې کوي چې دغه کارونه وکړو، د افغانستان په خیر ده، یو مشوره ده. نو هغه هم د یو ورځ دوه ورځو دپاره راځي او بېرته ځي. باور وکړئ، د فاریاب ولایت ته دغه نن ما یو راپورتاژ وکړه، د فرانسې نه کسان تللي وو، هلته زیارت خوندې ځای وو، همهغلته یې تحقیقات کوه، هلته تللي وو. زه په دې باندې مطمئنه یم چې که دغه یو نیم افغانان که وخاندي او که وژاړي، دغه اوسنی نظام به دوی په رسمیت پیژني، او بله لاره هم نشته. مونږ تاسې ولیدل چې د اروپا اتحادیې
مسئول په کابل کې غږیدلی و چې موږ مقامات په رسمیت نه پیژنو. حق هم ده چې وی نه پیژني، ځکه په افغانستان کې باعث د جنګونو باعث د بدبختی د افغانستان او دغه یو تعداد شریرې کړۍ شوی و په افغانستان کې. مولوی صاحب د پخوا خاطره درته وایم، زه چر ستون کوم، باور وکړئ د مخابله د لارې نه زما لاس په دغه بعض شیانو کې ډېر ښه کار کوي، نو د دوی مخابرې به موږ پیدا کولی. دوی ویلې به یخ خوراک کباب بزنمش، یعنی په یو خوراک کباب باندې په دوربیندار توپک باندې به خلک ویشته. الله جل جلاله دغه حالت نه دغه حالت راوسته چې اوس نه د هوایي بمبار شته نه زمینی بمبار شته، نه خوندې کونډې کېږي نه ماشومان دغه کېږي. دوی صرف زه وایم چې اوس حزب دموکراتیک خلق افغانستان نور په افغانستان کې هلته نه ورکوي، او هغه کسانو چې ویلې چې ټول وتښتېده زه به نه تښتم هغه د ټول اوس د دغه وخت ده. اوس موږ شل کاله د هغې نظام وکتل چې بغیر د تابوت فروشي نه په هغه کې بل شی نه پیدا کېده. اوس نظام خو اوس د چا کور خو نه دی بمبر کړی، امنن فضا ده که راځي هر څوک چې راځي په افغانستان کې د اسلامي نظام تر چتر لاندې ژوند کوي. بسم الله الرحمن الرحیم، یا الله خیر. دا چې د یو تعداد خلکو وزارت او ریاست او کوو چې د هر ولایت ځانته ریاست جمهوري درلوده، هغه مسایل اوس نشته. اوس په افغانستان کې امن ثبات راغلی، خوندې ومندې ورونه او ماشومان مو په امن کې دي. باور وکړئ په هغه وخت کې زما ښه په یادېږي د یوازې دغه کوم ترورونه چې شورای امنیت خاص کسان درلود په هغه کې اصیب قوه مرکز هم چې هغې ته یې پیسې ورکولې مسلمانانو هغې ترورولی، نو داسې هغه مسایل ختمې شوې. اوس چې دغه کوم کسان چې تښتېدلي د افغانستان نه، مولوی صاحب دوی چې وایي سپورتونه وکړي بس ځو، خو رادیسي ځان سره د کفن هم راوړي. هر څوک چې په افغانستان کې سر پورته کړي د جنګ دپاره، نو ځان سره د کفن هم راوړي. افغانستان نور جنگ ته ضرورت نه لري، امن ثبات به وي، د وروري فضا به وي، نور به افغانستان خپل افغانان به جوړوي. زه حیران دته پاتې یم چې هماغه کسان چې مریضانو د پولې سوختې لاندې هماغه هم دغه اوسني حکومت تداوي کړه، هغه ځای یې هم جوړ کړه، ښایسته ځای یې جوړ کړه، هلته خلک عکسونه وساتل. نو قرار قرار په لږ وخت ورکړي، لږ نور به هم انتظار شو. هغه کسان چې اوسنی حکومت نه مني انتقادات ډېر کوي، واوروره څه در شوي نور دغه دا اوس 250 ملکونه بیا نه یو ځای کېږي چې بیا تاسې د افغانستان حکومت وړنګ کړي او تاسې راولي. تاسې هغه پېژندلی چې تاسې نه خپل امنیت نه شو نیولی، د ریاست جمهوري امنیت تاسې نه شو نیولی، د ولایت امنیت تاسې نه شو نیولی، د قوماندانۍ امنیت تاسې نه شو نیولی، د ولس امنیت تاسې نه شو دغه کولی امنیت نیولی، نو تاسې هیڅ کار نه شو کولی. پروردګار دې په افغانستان کې امن ثبات قایم کړي او ټولو مسلمانانو ته اتحاد اتفاق یووالی. هغه کسان چې د افغانستان کې جنګ غواړي انشاءالله هغه په افغانستان نور کې هغه افغانستان تم تلای نشي، د مرزون هم تیرېدی نشي. دوی د همدلته خپل دغه فیسبوک کې د سا تیری توکل په پروردګار. هر څوک چې اسلامي نظام په افغانستان کې غواړي هغه زموږ ورونه دي. مولوي صاحب باور وکړه، زه زما نه د ترکي تنخوا اخیستې نه مې د اشرف غني اخیستې. باور وکړه که دغه طالبان هم تر اوسه یو روپۍ هم راکړي او که پیشنهاد وکړي نو تنخوا به ورنه واخلم. خبره دا چې یوازنی دغه حکومت دی همدغه نظام دی چې خپل وروسته نه دی بمبار کړی. مونږ تاسې ولید همدغه کوم وخت چې په دغه غزني کې و مقر کې و هېر مې دید چې ماشوم څا ته ولوېدلی و. باور وکړئ دغه وزارت دفاع د افغانستان د مولوي صاحب یعقوب ولرزاوه، دی مجبوره شو چې یو تعداد نورو کسانو سره چې لوړ شي ماشوم ته نجات ورکړي. زموږ مخکني جنابانو څه کوو؟ هغه موساکله ولسوالۍ کې چې واده و په هغه باندې بېغټ بم خطا که په هغه کې 112 خوندې ومندې ماشومانې په شهادت ورسول. دا یې دیموکراسي بانه یې څه وکړه؟ وایي دلته د طالبانو ډیپو وه، خو د طالبانو ډیپو چې وایي یو ورځ پسته به دې بمبر کړی او یو ورځ مخکې به دې بمبر کړی. خسته نام